افغاني رور د ایران نه تپوس کوي او وایي چې زه ما د بنگلاديش لپاره ویزه لګولې ده او زه به بنگلاديش ته ځم او زه د قرآن پاک حافظ یم او یم د افغانستان او ما داسې یو خوب ولیدو چې ډېر عجیبه خوب مې ولیدو. هغه دا چې ما ورځ د قیامت ولیده په خوب کې او په خوب کې رب العالمین سره مې ملاقات وشو او د ملاقات نه بعد رب العالمین اعلان وفرمایي په ورځ د محشر باندې چې حافظانو تاسو ټول را جمع شئ، تاسو ټول یو قطار جوړ کړئ او جنت ته داخل شئ. یو لوی قطار جوړ شي. دا حافظ قرآن فرمایي چې مفتی صاحبه یقین وکړه چې زم په دې قطار کې ودرېدم او په دې قطار کې روان یم او ما یو دوه ملګري وو، هغه دواړه ملګري ما د لاسونه ونیول چې هغه حافظان نه دي، عوام دي، خو چونکې ما سره یې مینه ده، محبت دی او ښېګڼې هم دي سره، نو دې وجې نه ملګري مې دي. هغه هم د لاس نه ونیول، خو دا یو ملګری رانه په لاره کې چې دی په دې قطار نه جدا شي. زه ورته ډېر وایم چې مزه مزه، او دا یو چې دا ما سره وي او جنت ته ور داخل شو. ملګرو هم کتل د حافظ قرآن څومره ښایسته هغه دی. نو تعبیر یې هم دغه دی چې حافظانو سره څوک تعاون کوي، څوک منډه وهي، څوک مدرسو سره ښېګڼې کوي، رب العالمین به خامخا په دې کې شماروي. خامخا به رب العالمین دوی ته هغه خپله برخه ور نصیب کوي، ځکه چې دا د دین خدمت دی. په دې باندې رب العالمین ډېر زیات خوشحالېږي او دا جنتونه خو د هغو خلکو دپاره چې چا نه الله تعالی خوشحاله وي. الله تعالی د موږ تاسو دین سره محبت پیدا کړي، علما او قاریانو سره محبت پیدا کړي. آمین.